الشقي والإكرمة قولي مجانا ندي قرزم لي ونو سرا سري مقري وانج قولي دا فلار جو شلك أنا قلت ما شمان هو خير بديني جدي هو قتي كوستن من ملاويجي خلي جب جام كي بيك كتريخ كاري هاي واي سار روتي مو جدا يو بالا مي ولا ودا او جدي پتو مالکان اگ دلگان جور شو كي داري غريب تي غون زور بيستا مخ كي بيت تلس داري ور كوري جيرو پسر و دول شور كي يا گران شو غنمو نو تاس تا خواردان چخو غريبم پكي تبا و برباد کو دانا سوچ سوپ نکي بس صرف چه کم دی بس هر سلی زان لوانه کی او خدا پاکا زمان دا ملک دا لیوانی ندی دا خوتوانی خدا پاکا دنم خلاس کی ما غزوی خو می پلو باندې تباو برباد کو او ملک ته خکیده نشتا تیر یه پسل تو گورا چه سونه ولا خواری کو ما خوشتر گی تر غرزی گی خوزا شاگولیو رایلم بچیا دادا رایی دادا پتیتا دادا ته خو یې سم نه نه د خیش ولا د بد شي مور مې درته د خوره دې ونې لیدا تر وایې بر وایې لاله راځه راځه یاره څاګو ده ما خو ته بچولې دې تر دې رو رو کېږي ها چې دې نو تاسو کوه دا دې دوه بجې شي اسو تلاق دې او ته دا نه وې کوم دې دې به کوي چې یو سمار او ټه او سم او بیا سم اوس را دې را شړلې ما یو په کور کې دې سارو چې ما اوس پر شي اوس پر شي خو ته ته شمانی یو کوم سره در شوم تاسو کنه ما یا ګل پاره کړ چې هغه ته وګورم خو دې در شوم نه پتا مې نظر لګي بچی په ما چې نظر لګي نو شکر وباسا ګل پاره انده یو کوم او نو علی ماما نه کنه نظر ما خو لګي چې ما شو کول ودان راولي ما له کوم دی او بیګم او ځان نه ګور راولي بیا ما ته تخشي خو دې غوښته دا سي ښکارې ما ته کنه په کور کې لکه قرضدار کې اته نه سي خنداګانی مکوا بس کار وکړه او خبره ختمه ما دا پیسې سره دا چې ماله به ډیر درو پیره کې د کاروبار شروع کوم او نن به راکې نو ما سره ډیر درو پیه خو نشته څنګه رسې نشته یا ټول مونږه جمع واره جو کړی دا میرا له کوه دې فکر ملک سری دي کنه هغه ملک سری چې ملک لا به وږي ته وشه چې پیسې راو نه لیکا نو نو زه چې ځان به فانسی کوم ها ځان فانسی کې نو بچی دا کار خو مکه وتره سره لا شه نو کوم ملک اومنن او خبره ختمه زه سلام ته بچی ته وته اوه کچ زروز داش ورو کوم ماله خو نه راکې زه که ما خبره وو مني نو بس کو وینم له واپس پر ازو کنه ها زرا وای کا کو چې ورته کوړه او یو کو نه یو دې ورته به شو ګړې دې کنه بیا رښتم تړلې ښه ها واپس وګه زرا ده ها وګه کمال کې پیسې رانه کنه یو خبره تا کوم ځان به خرج کې هماله بل نه پیدا کې خبره تا کوم کار وکا او کوټه ده کو جګړې په لار کې ونې کی ها ها کمال کې بیا کو دغه په لار کې مولې خو ما ته پاتې شي را به کو کرا به نه خو ځما شمې نه خو تا وکم ته ګړې ګړې زره تړم ما ځګا ځګا نه په پروګرام دي تاسان ویو چې په ثوابه کې خو د ګوتی جراغان راغلي او د سین غالي ته به ګړې ته غړې ځان ورسو هیڅ پس او هغه خشم دي نو یو پکې کرشما د غم دی خشته دي ځان مولا رسو او دا په شیر چې اواب وای ورکو او نیم دې او ماشاءالله ماشاءالله چې لږ باران شو نو بوډی تو ورته زه په سوزرلینډ کې ولاړم خو چې هغه تاګولې څه شو تاګوره یا تاګوریا کوم ځای کې خدای دې مرغې سره خلاص کړو کوم ځای کې نیکا څه یې کافل څه یې په تاګول ضرور سکم بلا شکی ګوډې ته ما ته دوه وای کنه چې ته ما نه نور ته ست تور سپال کارو کې ویم لار بشي د لوکټ پک شي ویني وخت بلا شي او ځان سر بخښته یو سرور ګټ کوچه ته اونې کې وکینې کم واړی چې راځي یو سپېما یو تندیدا او بینولي سر پیرا وې چې لوکټ نه نه زی نه هم ته پته لګه بیټری لو شي ویرا اوس پته چاري شي او ټیک ټاک بشي تنک دیندا تنک دیندا چلو کوچ کوچا چلو کوچ کوچا تپ مې بیت تم بیت تم بیت تم بیت تم بیت با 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 اوس څنګه تا ګورې څه ګوري اوس بالکل بدل اوس زما باختا خزا ورشه زان دالم دالم د اوس شرمونی ته نه ته مې وګور نو رضانه مې باغ زول موسیقار مې وکړ یو وړ یو خو تاسو ته یو ټم سره کړې چې جرګي بځه او جګې برازه خدای خدای سره خلاص کې خان تاثیر درګم ځان یې کوي کوم چې وای کوي دا موږ په پټو کې ښایي یو خدای کومه
انا سوني قال ولا لكم وبستان دي ترى غرزيكي ها ادي ادي كم جي انا اكسب هذا. السلام عليكم هندسة. وعليكم السلام سنجا بس سنجا خير هندسة يو قلت لكم سري سترجي دوري كان هذا زمان دين بدي بدي دور تو بور داس تيجي داخل ده نحن مرة بنصوص كل شيء بس نارشي داش زونا وده وسري غريشة اللي كان يتعس جافر كيو تخرج كي تواي أو تابني تور سترجودي راكون دكره خو كاري باني نا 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 داش تور ده داس تور زديلا شو أو دانيري بيا ما شكر دالله تعالو مستو يو سيره راجلنا هو ساقله تري بخاكو كيو سركار كيو وده ميلي سيره تا داب برتقي ده بسرو نتلا ما تري سري زوين زما یو خبر وره خزا نسو کو سره غلی خزا خزا دا خبر پری علی شا دسته کو کم اغه شریر کنه چې نو لاس یو دې شوم فقط تور سترګو مو په سیم تی وای خای دا که څنګه کو بده وترو را غیر طبي چې دا ذلیل دی راوستو زبا دې روستو مې سخه به جوړ شو دا که ذلیل تور ما ته وی کم نی وی ری دی مرا ولا ما را ولا کرام وسم سو اجه تا ته ملو پاسم نه خو چې یو خبر کوم بنه په کنه دا نه تو را غلی سره مې چې دا څه کار دې زما دا دی ولې روزگار شو سوکو شاګل جا نو په تدریج روزگار پسند د ماچو سو دبی بونوالي او خوده پکو نه داسه خشته داړي ورګي چې روز کې یو غاغ دکې کنه ا سبب په لغت په نو مالک سي ته ما په خداګانې کې او کنه پیسې راکې زی پیسو په څنګه غره در به وکی ډیر زې روپې روزگار نو په ډیر زروس روزگار کې د مرګ سر د خورې مشه دې ته کوم کنه تی ما را کی ما پی روزگار مونه کوم تی به وګوره تا هم کوم دنیا لګ لګ نه شورو واچو دا لګ نه بنگله دیو درول نه ما خپل قسمت دا ما خپل قسمت دی په شو مستر کو دی راغون نه په قلال کې نه دا تو دی دا کچ دی وی زما چې سړی ما ته وی چې تا دا بنگله جوړ کده نو په کار چې ستا نه خو نو تاربا خو دی درکړی وی او تشمان مال خپل راځي او خبر غړي دا سی یو ما سره وی دا ما په سر غټي شو کلی دی او سم کټ مو خو روزار بګوږي او ملک چې دما یو په خان تحصیل باندې کې انت کوس په دې کلی کې وکړه تا خپل پس لیدلې دا سه خولي دی راکنه هغه د لوخ هغه شوړې په دې شو جو سپور خپل چې تا نه سټ کې بیر په ما سپیر دې بیا څه پوښتنه دا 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 ما تکي بالاخت ما بسره وستو مې لیک چې پرې دې بس پېښه هغه بس چې ودا او دا کوم دی دا او تو کو دا فوما تا خوله نه کیه خای کنه یا خای نه دی واره مړ تاسو غوتو کنه بس وکسوي دا ونه دې ضرورت صحیح ده او ګورې چې کار روزګار کړو کې ها چې ځنه سبا بیا راشه پرې چینګ مینګ کې چې زویره لدا چې کو کوز بیره ملک سیبو الله یې خوشاله زور زی الله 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 یې خوشاله زاز هیڅ او خلک مده وکړه واه خلک پیسې ما واه هم سبا توبه توبه او ګوتو ګوتو لاون شي وې په خېټه مالو کو بیا نه مکوردار بیا وي ګوري په ماسونه پړل یو خدای بیگم سیبم تا کو لاشا ګلدار شیشه راوړو دا شیشه راوړو ګولډن پر راوړو بلا پر مایشونی کارونه روزګارونه نشته د دې په دومره پرمایشونه اوس په ګلاب ګلدارې شیشي الهه ها بخیر دلته څه کې ولاړې مړ یو کس رنګ کړو هغه سره په خبرو ما ها چیرته ترې وی یاره دا تلم بیگم صاحب راته شیشه راوړه اوس په کې ګلدارې شیشي ساده شیشونه خبره وته ګولډن پر راوړه دار راوړه تنګ شوی مو کار روزګار نشته منګی ده دای په سو واغسته یاره دا هم په 2500 روپۍ واغسته پورا څوم خو خاينه چې یو کار وکړو څه کارم چې دا د 2500 شیشه ده له ډیر زره خرڅه کوم څنګه دی خو خاينه یاره که داسې وي هغه څنګه یاره والله زما خو خوخه ده چې څنګه ستا خوخه زما غشن خوخه ده دا ونی ها مال چې درځي کار څه چلو هغه باقي مال چې درځي دا وره شیشه رازا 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 کنه رازا یې غم شما شیشه کمال وګوره کمالونه بم ډیر کتلی خود شیشه کمال بم نه لیدې کتلې راشه ایرور هه سم تیر غراچا راځه د شیشه کمال وګوره مړ کېنا ای کار کنه تیلال کوڅو کې د اخر مغواره یې ما شالې لیک بجې ښکاری کنه خلک دارولم تلا شیا جکنه د بازار کې ودیږي ته پاگلې زه خیر نه غواړم خپل مخنات کومه ته خو کې نه کنه یو 2 منټه هم کې مون سم مطلب دي سم مخنات کې یارو راویم کمالینا بج ډیر کته دي خو دې شیشه کمال به چته نه کتلې ها ته دې کمال خدا دی کنه چې وایې کې کنه نه خانه کې لګې دي تو کله سر سونه تو کې وزن وزن شو کو شي کولې ما بیا بځي تکه کمال راکا دا شیشه نه ده موسه ده یا سړی ماشل غزټو پاله او بل ولدا غس او دا میدان
شیشه علی یا نالی ای ما اخو چې کمال خو پکې کنس کمال دی کمال خو دې ته زو ما خو په ډیر زره روپۍ ده شیشه جزا تک دې کوم ای ولې دې کوم ساده کار ما ها ګن کپا دو سربادا او و دې وام داخلو يرور ته خو کمال وګوره کو بیا نالی خو زکنه څه کمال دې وکړه ګوره وته خا په مصخ دې پک شو کنه ازل کی به وته ته ګور ها هغه کسره روانه ګوره سره ګوره تا دې شو ته پینځه زره پېچ کم دی رانه هغه پیس واغشتو دا تو زره پېره ته دوی لیکري دا اوس په داسې کال کوم دا والي نه دی دا به خرڅ کو نو په بازار کې پهل دوی دوړم هغه نه یو یوه کې تابا کا اوس ته ما والو ته سترګې وي وای دا مله تا کړې دي سو رانه ویم خدای دې مامله کې قرآن دې خرڅ نه کړې وای دا خدای تعالی ظالم کله به یو دا خدای ما مان نه تا خدای پاک داس مګې تل تور دی یو او دې ځان یو خسته نه ورا ولم د قانون مطابقو ویم ته خو پته ارمان خو ځان نه به مخ کې ما تو نه نه چا پتا شې یو پتا دې نه نه شي د مخ نه درانه سګور کله زور پلا په کور کې په مزه سره مخ چې تا دا ولې شې نو سپیر شو ما وای دې دا خدای تعالی سپیر کله مو ته ګونګټ تر نه جوړ کړی یو ته نه راځي کوم نه شي ګونګټ وی اوس ما ولې دا ستاد نه سم هغه نه پاګ بيسالي توبا لا دخلت فيديو كده يا سر لا واجه ومتى
خير لسروري خير لك يوم لي رازتي ايه لك يا ودريشتي ولاتي تابع بابا جيتا ما تجينا فلارك يوغو سيدي داشتي جوري سكات ورا كري كار نكي يجي نيري امرا دارو نشا واي شمشتي سنغ كل كوري دي ويلا دي استرقي خبري ما كدا سكي دا بخونا ملك كور دي خيستا كور دي ما اخدي ما خام اخوالا اللي جي لوا توكو دا سجي ورشو ويا ملا دي استرقي ويلا دي استرقي وعليكم السلام خورکو داس کار چیس کې تاسو نه لاري خوشاله کوم خبره تا کوم ملک څه دې خبرې کوي تا پوسو کګوري ایس هم بکره سبب زره وړ تاسو ټول لاشه او هغه مل بو سر کوم چې دا نری چې ټول مر بیا ساتي وره مولته به ځان کتي الله میرا سوره او خورکو تاسو به غم وسه خبرې شه غوري خلا زماره فند په ځای خپل شه خدای دې نه راځه وا یلا ریزه توګه السلام عليكم ملك سيبا وعليكم السلام ملك ترسين شليو خير دي دا خان تاسي لغا زوخو بي جاني كانيو ما سي پلابان كوبدان روانا با او شيشا وسرا با او دا سي را تقول ايو لك دوس تطول كل زمواري غشت و دا شرمول را غشت دي بي حيا سلي ديو دا سكار دي خفاكي كرانا ما كران دا او چسكي نانا چانت كم داسي صدا ولا ورك داسي صدا يو دا قانون مطابق هو بيخم اسي تاسو سبارا شه زبيشا و اغوي بيشا اللا دي خوشا لكا قدردان شه دای پاکه بشر مولو شه ماته چا وی چر دیس پکوټو ته نوټو نالا او ملک جوړیگا زال لا د خیر کی وا یو خپل وای یو کار خو دې کوم خبر آ وای دی پاخی وای څنګه دې کوم ویو پکې نه حتا ایا ولا كان شي شفل انا راكي لو كاش رولا لو كاش رولا شنو كاشو واش شات عام رولا على السر ولا قال ما لو كاش مو كاش رولا رولا اه تاخذ ملكتي اذا فلو كلمه غزاب غزاب يا شباب بربات كان خطاي لك يا غزام كان وي ملک سیب نه خان تحصیل داغی او نه زوی داغی دا څه ټیم کو یو د صبر وکا دا دا د شکی اکی وکا دادی دادی او دادی دا زو د بشر مونږ اوسه مو یم ولی کوم ولی ولی دی مو سره او ها دی مو سره او کله شپه سیګه خاصه کډات وای شل سوي شل سوي او په پنځه زرم شیشه ورکړه دا ملک سیب فای هغه کوم ملک دې ته د مخ روس په دې راشي هغه دې راړې مګر ملک ته ودا دې خراشي ها خراشي په بار د ما ته مرور نه مخه خراشي دې خراشي دا شبت لك كاي شورك وسجيرو وش ما لسه ما كارو تفيدي شباب ورك دراك دي فرش شام دوار شمات كمالات ما لسه بو دادا كمالات دك شيشه لا تدوني سبت استعمال كل بي طريقه لا هذا شبا دي سيتر دي سري استعمال كشبا شي زوم انا مجدي كسه كمالات دي شبا ما لسه بو اش قراوا مي مخا دي اوس مي لو كان على بيريس اصلا بقلار كينا راغنا في بان تانا بو باسو شبا راغنا في بان سوس كان مخي بيري جو شوي لان داس كار دي تانا بزوس تورا بان دي جو كم شبا كمالات خایا راځه ګوره وتا خا ملک سیو زه دروغ نه لرم خا خدا اوس په پدو لګی شبا راک دمونی مو اوس په دل دما چوما ټیک شو اوس په بخپل ویني چې دین او کړل نه څه څه سازو زه شبا چرکی مکو واچو چم چما چم چم چما چم چوف داړو داواله وی شبا وای دا خو بیزو ده